جی خوبو کتن کو دا پین اپس دا تاسو دا بیا په پروگرام کې هر کلی و هم څنګه چې تاسو ته پته ده چې زموږ سره قائد صاحب ناست دي او ډېرې مزدارې او ډېرې مزاناکې خبرې کوي. امید لرم چې تاسو به د هم دومره خوند اخیستی وي سم چې موږ دلته محسوسوو. نو قائد صاحب نن خو تاسو ته پته ده چې ویلنټاین ډے ده او په ټول ملک کې منظري کېږي. دا خواهش هم لرو یا کتونکي به هم دا خواهش لري چې د دې په حقه باندې تاسو څه ویل غواړئ؟ ډېر تاریخ اقبال صاحب اصل کې مونږ غزلي وویل چې نظم په کښې مونږ وایو دا ډېره ښه خبره ده. زما ما تېر کال په دې ویلنټاین ډے باندې یو نظم لیکلی وو او هغه به څه کال هم په دې ورځ باندې د دې مناسبت سره ووایو او هیله لرم چې ګران کتونکي به ترې خوند واخلي او دې ته زمونږ په ژبه کښې د اظهار هغې مونږ ورځ وایو. ما دې له 14 فروري ده د اظهار علمي ورځ دا عنوان ورکړی د اظهار ورځ. نو دا څه داسې سوال جواب شکل کې دی دا نظم تاسو ته د زړګي غوښې مې ورتې لکه کباب غواړي. د زړګي غوښې مې ورتې لکه کباب غواړي. نن رانه سره رنګونه غواړي هم ګلاب غواړي. د محبت د اظهار ورځ دا علمي ورځ ده. د محبت د اظهار ورځ دا علمي ورځ ده. یو ښه مقده د اختر غونډ سپرلې ورځ ده. ته څه پیده د دې موقع نه اخیستل غواړې. ته څه پیده د دې موقع نه اخیستل غواړې. ته هم دنیا ته څه ویل او څه ښودل غواړې. د خپل تهذیب د روایت نه بغاوت پکار ده. د خپل تهذیب د روایت نه بغاوت پکار دی. پردي اتڼ صحیح اظهار د محبت پکار دی. راځه چې لاس په لاس کښې واخلو په بازار وګرځو. راځه چې لاس په لاس کښې واخلو په بازار وګرځو. راځه چې غبرګ کلي په کلي او ښار په ښار وګرځو. راځه چې لاس په لاس کښې واخلو په بازار وګرځو. راځه چې غبرګ کلي په کلي او ښار په ښار وګرځو. راځه چې رقص په سرو جامو کښې پار خواه وکړو. راځه چې رقص په سرو جامو کښې پار خواه وکړو. راځه چې نوي روایت په پښتو خواه وکړو. راځه چې خلکو ته مقام د مینتوب وښایو. راځه چې خلکو ته مقام د مینتوب وښایو. راځه چې خلکو ته د زړونو لیونتوب وښایو. راځه چې خلکو ته مقام د مینتوب وښایو. راځه چې خلکو ته د زړونو لیونتوب وښایو. ډېره مننه. تا تصور کښې رانه څه بل اسوال نه وکړل. تا تصور کښې رانه څه بل اسوال نه وکړل. خو زما زړه د تڼو وینو نه بوټونه وکړل. ما د پخوانه په شعرونو کښې اظهار کړی. ما د پخوانه په شعرونو کښې اظهار کړی. مینه په جرم وي ما دا جرم په جار کړی. ما د پخوانه په شعرونو کښې اظهار کړی. مینه په جرم وي ما دا جرم په جار کړی. نه د پردي تهذیب رنګونه خپلول غواړم. نه د پردي تهذیب رنګونه خپلول غواړم. نه په پردو رنګونو ځان سینګارول غواړم. ما ته پښتو چې تر کوم حده اجازت کړی. ما ته پښتو چې تر کوم حده اجازت کړی. ما د هغې نه پس د هر څه نه رخصت کړی. مینه په زړه کښې وي په سترګو کښې احساس کړی. مینه په زړه کښې وي په سترګو کښې احساس کړی. که مکړو خلکو له د سور رنګ تشریباس کړی. ما خو د مینې په تبلیغ کښې زندګي تېره کړه. ما خو د مینې په تبلیغ کښې زندګي تېره کړه. ما تذکره په هر مقام د پسرلي تېره کړه. مینه خو مینه وي په خپله خپل مرام ته رسي. مینه خو مینه وي په خپله خپل مرام ته رسي. په پاکه مینه کښې ناکام هم لوی مقام ته رسي. او دا آخري شعر دی طارق صاحب. بیا د اظهار او د غوغا ضرورت څه پاتې شو. بیا د اظهار او د غوغا ضرورت څه پاتې شو. بیا د اتڼ او د خندا ضرورت څه پاتې شو. ډېره شکریہ کتونکو. څنګه چې تاسو ته پته ده قائد صاحب د ویلنټاین ډے په باره کښې خپل کلام تاسو ته پیش کړو او زما په خپل ځان یې ډېر زیات خوښ شو او هیله لرم چې تاسو به هم ډېر زیات خوښ شوي وي.
قائد صاحب تاسو ته دا وایي چې تاسو د دې دا کم کتونکي چینی او دې چې تاسو کم پیغامونه ورکوئ تاسو څه خیال دی چې دوی به دا څنګه زموږ ته وځي دوی به تاسو نه څنګه دا درکوي د هغې به څه طریقه تاسو موږ ته لږ وځاله جی تاسو په دې خپل پټ کې ډېر مهارت لري او څنګه چې تاسو وی عرب اخبار صاحب چې دې ته ملګری دي تاسو ته خپلې رایې درکړي زموږ د کلام مطابق زما د وینا مطابق نو زه هیله لرم چې تاسو دومره خپلې پروګرام کوئ او دومره په مینه سره هغوی ته دعوت ورکوئ پیغام ورکوئ او هغوی د ځان سره په دې خبرو کې شریکوئ.